د ورو سوال کړي چې آیا د جمعې په شپه باندې د کوروالی کول څه فضیلت خاص دي چې سړی د جمعې په شپه د ښځې سره کوروالی کوي؟ الجواب څومره نصوص چې دي د قرآن او د حدیث په هغې کې داسې خبره نشته چې د جمعې په شپه باندې د ښځې سره کوروالی د زیات فضیلت لري، الا دا بعض علماو ته مستحب ویلي. ولې؟ وی حدیث کې درځي دي. د علماو سوچ هم ګوره ډېر جوري. صحیح بخاري سي مسلم کې حدیث ته من اغتسل يوم الجمعه غسل الجنابه، چا چې د جمعې په ورځ کوم غسل وکړو د جنابت غسل وکړو. نو وي کله چې ته د جمعې په شپه کوروالی وکړې نو ته خو د جنابت په حالات کې شوې، نو څه به کې؟ غسل به کې. هلته حدیث کې غسل جنابه راغلی، نو غسل به کې. دویمه ده چې منزل به ځي نو زړه به دې مطمئن وي، شهواتو طرف ته به دې سوچ نه وي. درېیمه ده په لاره روانې خلک د جمعې منزل روان دي، زنانه په کې هم روان وي، نو ته به کې زنانو ته نه ګورې، نه به دې د هغوی طرف ته پام شي. دغه شان بل به کې دا وي، ستا د لاسه هغه زنانه هم ولا هم بل، ستا د لاسه ښځې هم ولا هم بل. نو دا بس فواید را جمع کړي وي د دې د لاسه د جمعې په شپه باندې غسل کول، کوروالی کول دا غوره دي. خو دې باره کې دې صریح حدیث، صریح حدیث پکې نشته واضحه. چې کې دې خو د علماو خپل یو کوشش کړی دی. والله اعلم.